السلام علیکم دوستانو زم شہزاد تاسو ګورئ رب پلان نیک ثوابی مرګور امید لرم چې خوبه خوشاله به دنیا په هر ګډ کې الله خوشاله ساته مرګور دینه مخکې موږ پرباب باندې په دې رباب باندې موږ ګډه بدل کړو وو او چې ګل اغه نه بعد بیا کمنټ سره چیر استاد ته پیتارونه مو اچو روزانا په دې خو موږ شروع د مخکې نه کړو لیکلم په چلو خو بار ما ته خبر وکړ چې ما یو دوا تارونه مطلب صرف طریقه ده کنه نور خو اخ تارونه دي نو په دې وزوس یو دوا درې تار استاد مخامخ باندې واچوم ډیره په اسانه طریقه باندې نو رانه چې وګورئ تاسو څنګه چې مرګرو دې کې خدا تر نه مونږ چوری خبره زبرت خبرو کما چې دا ما ګنجارا کولا وکړه صحیح شو دا ما ځان ته اونځل مو موبایل دې په لاړه دې ټټو ته وګورئ دې طرف نه دا دوه تار مونږ چولی رو پسې چې کوم سورې دې هغه کزرا تار ته روم وسو مرګرو تار پکې ما تیر کو اوس راځو دې طرف ته مراد خان دا ونیسه په یو لاس باندې دا ونیسه راځو دې طرف ته مرګرو ادار دې خپل سورې دا مدي ته وردن نکو تارو صحیح شو ادا به دې دا کې زه پرانا باندې معلومه دې دې ته دا راوته دې دې پر مرګرو ما تاسو ته خبره کړو چې بلډینګ ویر نه بلډینګ ویر ما دا دې راغست دې دا به زه په دې باندې سیمپل طریقې سره وزرا تار په دې باندې را بار کما صحیح ده داری تار بار رالی تاس او کتل زکه شرا مالګ وردان نه کالته ماته سوري کې ښکاره شد را رالی مرګورو سپرخي سره دا تار چې کم دې شاد دا بچې نو دا په دې طریقه باندې یو ځای کوي دې ور کولا ود کولا ودو چان سپيني غټ اور لمو ور کوي غټ اکثر به مرګورو هغه اوښ لګي صحیح ده مراد خان تلک پسې شې شرا ناشي ورته صحیح شو دا ما دې کې یو پر راتیر کو دار ما په دې کې دا بیا راتیر کو بیا می راتیر کو نو دا دې طرف ته مرګورو یو طرف ته اوښو صحیح ده مطلب راتیر مې بیا په بل طرف وردان نکو مراد سپاخ کاری په دې طرف صحیح شو دا طرف په کې دار اوښو دا به اوس بیا رې بل طرف نه وردان نکما دو دا مار دې طرف نه وردان نکو تاسو مرګورو دې ته وګورئ یو دا تار ما دې لاستم تیر کو دې لاستم هم تیر کو صحیح شو کب دا خو سپیلال بیزه کم کم زکه چې ویډیو ډیر وګدی کی بس کیسه خلاصه دور شو صحیح ده دا تار باندې ځای کو ښه دا وشو دا تار مو غیر سر سپرخي سره 1900 ته موردن نکو اده باندې په پکته پس پرخي زورو کینو لګ به معمولی بیا تاو کی دا تار شو مرګور را کرا ګونځه مال دا 1900 واپس دکه چلی نه نه کچه برابر ده مرګرو دا تر دې پورې رالی صحیح شو تر دې پورې دا یو رالی صحیح شو دا به دې دا کې برابر کې داسې دوره به ورسره کټ کې تر دې پورې تر دې پورې دا ما کټ کو تر دې پورې مې کټ کو اوس دې ځای ته وګورئ دا به داسې راټینګ کوي یو غوټه به ورله ورکړئ چې یو غوټه مې ورله ورکړه صحیح شو دا به مطلب داسې غوټه ما ورکړه دا به داسې معمولي ډاکا گئی دا به داسې اونیسې خپل کې داسې دا به دې ته اوس خچای کو ته اړمه کې دا به داسې تاو کې چې تاو دې کندې له ما غوټه ورکړل خو چون ګرامات شوی دا نه دی ځکه ګرامات نو بیا هغه هغه دنه به تر شلیږي صحیح ده دا ما واپس پرېښودو دې هغه دغه وخوړو دا مې اوس راواغستو چې شاته کوم د دې ټټو لګېدلې دا به په هغې کې برابر کو خو دا ټټو ورته دې وخت کې سست ساتي صحیح ده اوس په زه تار راټیټ کړم کم کم تار یوز کو یار ډیر زیات یوز کې دا ولې صحیح دی نه مړه بیا پدې طریقه باندې مرګورو چې څنګه ما دا خې دا یو تار واچو دا دل تال تر میټه ټوکی را تیر کو صحیح شو دا اغه نه بعد می دلته کې ور تیر کو او هو بلډینګ مېر باندې ځان تاګه نه نه کونډا جوړه کړی دا صحیح دا په اغه باندې می را تیر کو دلته کې می په س طریقه تاسو پرخي سر صحیح کړه او الته کې بیا چې څنګه غوټه ور کړه تاسو ورته وکړلو صحیح شو دا سې سیس بدان لو ګوري لومبه به بچو اچي مرګور لومبه به دا بچي شروع کوي خري تر دې پوري برا شي صحیح شو چې بچو اچو یو نه اغه نه بعد بیا دا مکمل ډیلی یو بیا د اغه نه بعد درې شاتاری اچوي یو چې شاتاری واچي د اغه نه بعد بیا د کټا بم او زیل اچوي یو د اغه نه بعد به داسې کار کوي چې بیا به دې ځای تراشي یو دا ټټو چې دې په دوره پاسې لګر غوتو پریک دی خو چې سټین تاسو دا پریک دی یو تاسو به دې ته خیال کوي درې تارونو را شاته به دا نه
مطلب دا ځای یادومه د تارونو دا ځای چې دی دا به بالکل د دې ده کې به دا تارونه یو د بل له پاسه نه داسې په ترتیب که تاسو ته دا ښکاري درې په منځ کې لږ لږ ځای شته صحیح ده نو دا به بیا برابر کوي تارونه به ورته بالکل نیخ کوي دا ټټو چرې دا به د کاسې په دې منځ باندې پرېږدی چې دلته کې به درې ګوتو ځای پرېږدی بس دغسې ټول تارونه به ورته وروښوجوئ او میلاویږو په آینده ویډیو کې الله په امان الله هم خوشحاله ساتم